چې تاسو کتلی دي مسلمانانو کې هم د بعضو تعلق د الله سره قانوني دی او د بعضو جنوني دی. تاسو کتلی دي بعضې افراد چې هغه د جمعې په ورځ باندې فرض مونځ وکړي سنت ته کیبار منډې وایي. تاسو خیال دی که بیا ورته ووایې بیا سعودي عرب کې رسې کېږي وروره دا څه فرض خو نه دي. بعضې عالم به وي د ده پټکې به په سر باندې دی به تاسو ته وایي مړه سنت دومره لازمي نه دي ګورې نفلونه دومره لازمي نه دي که د تراوو خبر راشي مړه که چا وکړه او که چا ونه کړې خیر دی که چا هر څومره رکاته وکړه منګه فرض ادا کوو اصل شی فرض دی. منګه دا اوس هغه تعلق ستا د الله سره دی خو قانوني تعلق دی ګورې هلته ښځه وایي جامې ورله اینځم پیزار ورله پالش کومه بچي ورله سنبالومه پخلی ورله کومه نور دی په ما باندې نظر نه لګوي څه کار زما ډېرې خاوند سره نشته خاوند وایي وروره د بهر نه ورله راوړم مزدوري ورله کوم نور دی را خپل شکل ماته نه ښیي. دا د ښځې او خاوند په منځ کې قانوني تعلق صرف ته چې ووایې چې صرف فرض درله ادا کوم خدای د رمضان روژې مې ونې هغه درله ادا کوم تراویح خو څه فرض لري که مې وکړه او که مې ونه کړې سنت څه فرض خو نه دي که مې وکړل او که مې ونه کړل خیر دی دا خو مستحب عمل دی. دا خبرې چې کم یو انسان کې منګه ټیک شوه ستا تعلق د رب کائنات سره دی خو قانوني تعلق دی چې بس ته مې ربې زه دې بنده یم قانونا درته پړ یم 5 ټیمه درله سهار 2 رکعته فرض کوم داري پوره دي نور به هغه ما نه چیړې ماسپښین مې درله 4 رکعته فرض وکړل قانونا درته پړ یم نور خدای خوا به ما نه چیړې بس روژه مې درله ونیوه نور به اخوا چیړل نه کې قانونا درته پړ یم. کم یو مسلمان چې په قرآن باندې منګولې ولګولې د ده د رب کائنات سره قانوني تعلق نه جنوني تعلقي او زمونږ نه مطلوب هم جنوني تعلق دی. الله فرمایي والذین آمنوا اشد حبا لله. کم یو انسان چې محبتي د الله سره به محبت سخي ګورې کم چې مؤمن د الله سره به محبت اشد حبا لله. کله چې حب او محبت کې شدت راشي دې ته موږ عشق وایو د الله سره به د مؤمن بنده عشق ګورې او عاشق بیا د معشوق لباس هم خوښوي دغه صادر هم خوښوي دغه کلی هم خوښوي دغه رشته دار هم خوښوي. د کم یو انسان چې د الله سره د قرآن په ذریعې سره دومره نږدې شه چې تعلق راغی جنوني تعلق راغی هغه بیا دا نه وایي خدایه فرض درله ادا کومه بس خبره ختمه شوه هغه بیا دا نه وایي چې سنت دا د کوم ځای نه ثابت دي هغه راشي لمونځ نه مخکې هغه وایي سنت خو محمد رسول الله کړي زه وایي کومه د هغې نه مخکې نوافل کوي ګورې هغه بیا د اشراق مونځ کوي هغه بیا د چاش مونځ کوي هغه بیا وابیل مونځ کوي هغه بیا بېقراره وي چې د الله سره د ده د نوافلو په ذریعې سره تعلق نه وي دی بیا فرض روژې هم نسي نفلي روژې هم نسي که دا کار کم یو انسان کوي موږ ته پته ولګېده د ده تعلق د رب کائنات سره دی قانوني نه دی جنوني تعلق دی